یا پیدا عظیم انسان شلو صاحب د عظمتونو اقوام پا دوارو کائنات پا جنسونو پا فرش باندی خبر شو هر طرف نپرازونو عجب غندی نالوس دے چی مرکز دے دا علمونو یا اخلاق بلندی تی عقلنا حیران شوی معیار تی د پوہی حکمتنا حیران شوی کتاب تی دیوار کتابنا حیران شوی خائص تی دمین معیارنا حیران شوی یا کتاب تی دیوار کتابنا حیران شوی خائص تی دمین معیارنا حیران شوی کردار د ژوند دنیا نمونه شو طریقه شو اسلام د خبرو طریقو یو نام شو یا کردار د ژوند دنیا نمونه شو طریقه شو اسلام د خبرو طریقو یو نام شو نامای چې د خدای د نوم سره شو کلمه شو جنت شو انعام کی چاچی مینور سره شو یا نامای چې د خدای د نوم سره شو کلمه شو جنت شو انعام کی چاچی مینور سره شو اوچت د حجاز نه یو رڼا شورا خور شو تیارو کډې په سر کړې د توحید بلډي وشوا